او کله چې ماحول رومانټیک سي نو بیا لفظونه چې دي هغه په طول برابر سي او کله چې لفظونه په طول برابر سي لغه څخه شاعري جوړ سي او چې کله شاعري زم جوړ سي بیا هغه زړه هم غواړي چې وایوري او چې کله زړه غوښتنه وکي د هر شي غوښتنه چې وکي بیا لازمي دا دی چې د زړه دغه تنده د بړاس دا به موږ ماتو څرنګه به ماتو لکه څنګه چې نجیب الله خوشدل صاحب ویل چې د رود ملازۍ دوه نمتو شخصیتونه د شعر او ادب په ډګر کې دا وخت موږ سره موجود دي شمس دلسوز صاحب او سیف انجم صاحب نو دوی سره موږ اشعار اورو او د مزګری چې کوم جانانه ماحول دی او محفل دی او وخت دی دا به دې ته بشکلا د دوی شعر نور بخشي نو ترګردو لمخه سیف انجم صاحب ته کده سلام ورسره ستاسو مایک ورکړه سلام خبره اوس جوړو که خیر او سیف انجم صاحب کنه شعر ته وایي که پښتني شروع سي پښتني به باید شروع سي او پښتني ډیر سوي دي خو بهرحال موږ غواړو چې د سیف انجم صاحب شایسته اشعار واورو جی انجم صاحب تر سمخ کې نظر لاله تا او مقیم صاحب ته مشال صاحب ته خوشدل صاحب ته نور ملګرو ته د رود ملازۍ یوسف کچ پر اتک باندې هر کله ویایو کور کله ویایو وخت ډیر نه اخلم غزل نوم کې دوه بیت وایم چې ارشاد هغوی په خپل زړګي کې داغ یشتي دی هغوی په خپل زړګي کې داغ یشي دی چا چې د بل وبو ته باغ یشتي چا چې باغ یشي هغوی په خپل زړګي کې داغ یشي هغوی په خپل زړګي کې داغ یشتي دی چا چې د بل وبو ته باغ یشتي دی او لور می تیار کړی سکول ته بیایم دا لور می تیار کړی سکول ته بیایم دا د تیارو ته می سراغ یشتي واه یار ډیر زبردست لور می تیار کړی سکول ته بیایم دا د تیارو ته می سراغ یشتي دی واه ډیر زبردست او غزل تر اعظم لاله ارشاد موږ ته چې لارې راشوي هغه په شرخ خپل سو موږ ته چې لارې راشوي هغه په شرخ خپل سو چې سپېلمنې دودول هغه نظر خپل سو واه دا یو ډیر زبردست هغه نظر خپل سو موږ ته چې لارې راشوي هغه په شرخ خپل سو چې سپېلنې دودول هغه نظر خپل سو او خان به زموږ په بچو خیال ساته نشي ونه کړي خو د خانانو بچی وینم چې اکثر خپل سو خان به زموږ په بچو خیال ساته نشي ونه کړي خو د خانانو بچی وینم چې اکثر خپل سو او بچی هغه سړی ویني د زیار په خاطر بچی هغه سړی ویني د زیار په خاطر ولاړی لوم اسمانه پورته سولې لمر خپل سو واه انجم صاحب یار ډیر زبردست او کجل دی لاړلې لستر او کجل دی لاړلې په اوښکو کې زما لسترګو ما ورته هیڅ ویلې نه دي مرور خپل سو ورته هیڅ ویلې نه دي مرور خپل سو او دا بیا وې دا شعر بیا کجل دی لاړلې په سترګو کې زما کجل دی لاړلې په اوښکو کې زما لسترګو ما ورته هیڅ ویلې نه دي مرور خپل سو ډیر زبردست او غزل یې پیل کړه سیف انجم او خال یې وستایلی غزل یې پیل کړه سیف انجم او خیال یې وستایلی څه ورته وګورمه زر خپله زرګر خپله سو ډیر زبردست وګورمه ډیر ښایسته زر خپله زرګر خپله سو ډیر زبردست